څنګه چې تاسو د پته چې د یو وګد وخت لپاره د فاټا تنظیم د فرونټیر کرایمز ریګوليشنز په ذریعه چله دو د کرایمز ریګوليشنز په نظام کې څه خرابوي مونږ بلاندي د د جائزہ اخلو خو مخکي لکه شان تاریخ او پس منظر په اول کې فرونټیر کرائمز رېګولېشن صرف د فاټا پورې محدود نه و خود د استعمال د خیبر پښتونخوا او بلوچستان پوری و د دې قانون سازای پشا د تاج برتانیي بنیادي مقصد د سيمي سولويو سرداران الله د انتظامی او عدالتي اختیار لالچ پور کول و د اغوي وفاداري اغې سلوه چې د اغوي پمرسته د نورو سیمه काबू برقرر اوساتی د 1956 په دستور کې د بلوچستان او د خیبر پښتونخوا نه د استعمال لړکړې شو خدا فاټا په سیمو بیاهم برقرر راځای چې وګورو چې د دې تور قانونو په مدد د فاټا خلق د کومستون زغکارو د اينه پاکستان د شکل اسم او لسم ا مطابق ته اوسه دن کو د حق دي چې اغوی د بغیر ل قانوني سببونو ونانیول شي او اغوی تدا انصاف په اعتبار سره د مقدمه د کارواي حق ور کړی شي خود فاټا د دغه سیمه لپار نه دغه بنیادی حقوق او نه د اغوی د قسمت پریکړه د پارلیمان په اختیار کې خود د دې سیمي د قسمت پریکړه بدا پاکستان صدر او گورنر په ذریعہ د دینا علاوه کمشنر ډپټي کمشنر او ماجستريټس په هم مقرر کېدل ډپټي کمشنر تدا اجازه ته چې اغه درې نتر اوه کسانو د سردارانو یو کاونسل مقرر کړي چې اغه به د بیلا بېلو مقدمو د پریکړو لپاره ورکړي کېدل بیا هم د دې کاونسل پریکړو به اخري نه ګڼل کېدا او د کمشنر سره د اختیارو چې د پریکړه و نه مني اوسې دن کو پزاند لګېدل شبي الزامونو دفاع کول خپل حق کې ثبوت ورکول په دنیا هر یو قانون تسلیمي او فرونټیر کرایمز رېګولېشنز یو داسي قانونو چې په هغه کې ملزم تدا دفاع او ثبوت حق نه ورکړي کېدو او داسي د جرګې یا کميستر لخوا ورکړي شوی پریکړه خلاف اپیل نشو کېدې د دې نه علاوه په کرایمز رېګولېشنز کې یو خاص خبره داوا چې په دې کې د سزا تصور ځانګړي صرف مجرم له سزا ورکولو بځای ټول کلی ټول تببر او ټولي سیميلا سزا ورکړې کېده کچره دا تببر یو قصبا د حکومت خلاف څه قدم اوچت کړي نو دا اگر ټول تببر په سزا کې اغستل کېدو چې هغه د آئینه پاکستان د شکل لسم لسم ا او څور لسم پورې خلاف وو د دې کرایمز رېګولېشنز مطابق کمشنر ته دا اختیار ورکړل کېدو چې په مرزي وایا بادنیز مکه تر خلاص کړي او دا هغه خونته تعاون هم ورنکړي په اخر کې بموندام وایو چې دا دنیا د مذهب قانونو پزد پف کی پولیٹیکل ایجنټ تدا اختیار وو چې هغه د شک په بنیاد څوکم بنی سي او سه یقین دہانی د پاره د هغه نه بند سکیورټي یا پیسې واخلي نو دا ور د دی کرائمز رېګولیشن کې ثا د دې توره والی او له دو قانونو کلا دام ګرځولې شوی د فاټا خلکو ته اوس هغه ټول حقونه حاصل دي کمچی د پاکستان نورو اوسیدونکو ته حاصل دي خود د خبري امکانات ډير زياد دي چې ریاست په عملي ګمونو اوچتو له کېدا سستاي ناقار واخلې يا انتظامیه په موثره ټول کار و نکړي یاد اوسیدونکو په حقونو باندې ڈاکا واچي نو د قانون مطابق د فاټا خلقو تدا اختیار دي چې زر تر زر د لور پوری عدليي سره رابطہ وکړي او مقدمه داخله کړي موږ امید لرو چې د فاټا خلقو ته پدې عزت نه دک ژوند ملاوي شي يا خبردار شهري دي يا واختيار شهري